Assalamu alaikum, دوستان و شریلر سترگ پسترگ رو آلم سترگ پسترگ دای و داس پورت از را آغانم چه دیو رو تا افشه تکلیپ مو و دان مو تس کم سامان و مرگری بغار است اولن و آغا سامان و تما چه کم دیتا را رو پورتا و زبا دیشم که مردان کم و مردان که کم دیکم مردان که زا آغا کلی ورتی نشپته کلی نشپته کلی که زاست موجودیم وای ما چطور مرکز داغیم گاره ران کرده او دا سامان ورتا وش میره کوزا او و دا چطور سامان و دا ورتا ما را ورش او ایده چطور سامان و دا بودیم میرم و باز دا گاه سامان و دا نورتا را ورش او دنیا و بازید دنور خبری دست را سوار دوستان و دا آقا تانو چطور دیپشی آقا و دا نیز دوست دینن مردان و دکری نم جدای دنبال تا پخپل نم ماری ما خورده چه تا کلی نم نو آورد دل داشت نشپته و نشپته کلی تا زر آگانه مرده پا اگر آلم ده پا ضرور بوم لکه ضرور مقصد دکه چه زر ده سڑی تا ما زان نوار سا و ده بدا تا اخپل اکی سا تیرا کی و ده چه کم ده ردون لگه و ده مشکارا تو هسته نظر تراز ده پا دیر تیم که تقریبا تیم چه ده تین بچ که دس منت تی چه زر آور سا دوم و ما ده کمرا شروع که و رو ره تو ده سنگی ده افشه اگه ده لکه ده افشه ده ردونه مدونه ده ما ته سنگی ده سو جوات مانه ما ده پتایه تفصیل مانه ما ده ورونه آگاه که ده جی ما اکسیدنت کرده ما با تیز رفتار چلو ره جیز بخپلم ره ورو ده پرنگ سیڈ را بانه یو گاڑ را غلی و آگه و آخلی و ما ده که ده ما سرطم مات شو جی ده توٹه می بکم مات ته ده خپم مات و جی ده لاس می بکم مات شو جی او بس بیا دلتا که دیر وغزی اسپتال که برو تم سیب نشو مشو استنی بیرال وقت دی که علاج نکی دو بیا پی خور تلڑو بزا پی خور نم دا علاجو که دو میاشتی ما پی خور که پیری کری اوز تا یو میاشت سرپاس و شو چه کور تر آگره ما بس کور که برو تیم وجی بس لکا استا دده نا وران دی آپریشن شبه او دی او جی دا پنجره پا گولا بولا کنا ده اول اول اتیر میرا الله که جی بیا برازی بیا بطال اپریشن رو کم از کم پده مانی توٹ ریستا اپریشن مانی سمرا اخراجات رازی چه ده دیب خیده وشی ده مرگرو تاو ما فیل کم دستا نمبر بار کم زن اتیم که ده پیسبوک ده سخه لگوی چه آخ پل نمبر راندی کی آچه کم مریض وی ده آغه نمبر شا تا کی او آخ پل نمبر راندی کی نو ده آغه واغه ده مطالبه هر و مرگری ده خکاره کم شروم بعد آگه مریض نمبر ورکه که داغه سه دچار لغ واری اخپل ور سر آبیت کی یا داغه مریض سه اخپل تاون ساتی نه داغه نمبر پلیز داغه نمبر زکه ورکه روم بیه چه هاگ داره ده آپ اخپل علت مانه تاسو کاره وی نه چه داده سه علت ده او دست دست سه وجوهات سه انداز ده داده ده سات خبره ده تو که جرم بیه زماده سات مات شو نه الله جل و جلال و داری کو اوس دیو نورتا غت ده توتی نه خبره ده ده دلتا نورتا خبره ده ده توتی نه خبره ده ده چه تاسو را رو نمینه ده اوز تیم نن تاریخ ته درشم تاریخ ته سلوره ما میشتا او 2020 تاریخ ته استرگا پسترگا موجود ده ده تیم که مردان نشپته کلی که او نشپته کلی چه کم ده ده الکسا زم موجودیم او ده ده آغا چه کم و ما تا کم مرگری دونیشن نکده نو آمارا ورسو تاسو تا میده خوراکه اسکاب سمانو مرارو بر میده تا کم کو او بیا چه کم مرگری گوری نو بیا بلکل دا اگه که ورشه دا دی مرگری چه کم نور پازه پت اگه دا طریقه کار دی سنگ بچی دی دا خاره گلونه چیوینه دا دی بچه دی دا نه دا ورکوٹه دی بچه دی بل یو دا دی جینه دا یو دا لگته چه دا میلی داره و دا دیدی تا دا دیده تا زی او سل روپیه ورزا خری بچه انو نو زما زړه ډېر شوی و خدای شته چې زه دا بچي سره میلاو شم لکه دې سره ما یو ځل چېرته د مردان په طرف هغه شوی او خبره شوې وه او بهرحال نصیب را ووستم بچی نو د دې د پلار دپاره دا سل روپۍ ورځ مانې ټوله ورځ تېرېږي خو اوس داسې وجه ده چې په دې کې د کرونا وایرس ساغه راغلی دي د جراثیم نو د دې د وجې نه دا بچی بعد کار له نشي وتل نو بلې نورې دا ماشومان دي چې دا کم اوده دي کاری وینې دا بچی اوده دی دا بچی اوده دی دا ورکوټه ګولالی شي ګرځي او دغه ګولالی شي کم دی دا مزدوري کوي د پلار دپاره سل روپۍ ورځ ګټي او په هغې باندې دا د کور ګزاره چلی او نور هلته چې کم دی تاسو ښکاره ولیدو نه د چا نه څه پټ دی
نو نه د چا نه څه ښکاره ووینې. دغه کس دی کم از کم د دې په علاج باندې چې لګي پیسې یو لک ډیر زر روپۍ ستا په دې پښې لګي آپریشن سره. بالکل یو لک ډیر زر لګي. بالکل جی. دوایو در سره سره جی. بالکل ادک کسی. بالکل لګي جی. نو د دې ورور لپاره 130,000 روپۍ ضرورت دی. او دمره سوچ وکړه چې دا بچی چې کوم دی دا د دو پلار ستاسو ته یو سوال کوي په جزیه او په فکیری د دې ماشومانو پلار تاسو ته سوال کوي د دو بچو پلار چې دا کم نن پکټ کې تاسو له اوده ښکاري او دا اوده دي د دو پلار دپاره دا بچی د ستاسو نه دا سوال کوي چې د دې د پلار سره تاسو سم مدد مرسته کول شي. 130,000 روپۍ د دې مرستې دپاره پک درکار دي. او زه امید ساتم چې زما داسې ورونه خویندې شته خواهشمند شته. او د دې ورور نمبر ځکه درکوم زه خپله ځکه نه درکوم چې بهترین کسا دی چې د دې ورور سره په خپله رابطه وکړي. او د دې ورور نمبر ځکه درکوم دا به درته په خپله ووایي چې زما نمبر څه دی خپل نوم به ورته وښیې خپل اډرس. دا ورور چې نن په کوم حالت تاسو وینې او ښکاره پروت دی او دغه بچی تاسو وینې نو دغه بچی دی او دا بچنګی ده. او یو بچی تاسو نه ماو شي چې سل روپۍ ورځ راوړي او په سلو روپۍ ورځ مانی دا د دو بچو او د پلار خیټه پوره کوي. نو د دپاره زه آواز کوم د الله د رضا دپاره زه رالم دې بچی ته چې ما وکتل زما نه صبر ونه شو او زه دلته راورسېدم. نو دا زبان لږ ما ځکه چینج کړی دی زه به تاسو له په خپلو خبرو کې به راځم. خو د دې ورور به ستاسو نمبر والی او د دې چې کومه خبره ده 130,000 روپۍ په دې آپریشن لګي. او که څوک یې خواهش ساتې چې نه زه یې کم نو سو بسم الله تاسو ورته منستر وکړئ او د دو بچو مرسته وکړئ د دې ورور سره. او دا ورور به درته خپل نمبر درکړي. ورور څه نمبر دی د موبایل؟ زما 0306-83-0521. یو ځل بیا ورته ریپیټ کړه. 0306-83-0521. فضلامین زما نوم دی. فضلامین نوم دی. نشپته کلی دی؟ نشپتو باغ سره پاتې. او نشپتو کلی ورته باغ ورته مې نشپته کلی ورته. نو بس دې ورور تاسو ته خبره وکړه نو چې څوک ورسره مرسته کوي څوک ورسره د الله د رضا پر امداد کوي. نو د دې ورور شپږ اولاد دي. او دا بچی چې کم دی دا دا سل روپۍ مزدوري کوي او دې پلار ته راوړي په دې سل روپۍ به د دې وړه وشي. مشکله ده د نن سبا وخت سره مقابله کول ډېره ګرانه ده. او دا بچی چې وینه چې دا کم ښکاره ماته راځي دی خو روان ده د کشیریز بوی دی. خو بدقسمتي دا شوه که پلار یو لس شل روپۍ ګټلې نو بدقسمتۍ نه دا څه راله. نو دا ورور پکې جوبر شو او چې مرسته کوي د ورور سره وکړي در سره د الله رضا دپاره وکړي چې کوم ملګري وي دغه نمبر یې درکړو. بې شک تاسو په دې نمبر د دې سره رابطه کول شه ښکاره ولې چې د زکات او د خیرات میاشته دا پلار دا بچی د نه غواړي چې د دې بچو پلار ته دغه خدای صحت ورکړي او دا پښې ټیک شي او دا د خپلو بچو دپاره د حق حلالې روزۍ کار شروع کړي. بس زه نه په دې اجازه ته اخلم کم ځای کې مرګري وي خوشحاله آباده اوسه ځکه دوستانو صحت او بیماری دا د انسان سره تړلي وجود سره خبره ده. خو دې ترور ته زه چې کوم حالت کې راورسېدم دا ډېر لرې ځای دی. خو بس او روژه ده تنده هم ده خو کوشش ما دا وکړو چې کوم ګونو ماته سامانت را کړی و هم ما دیته دا ډونیشن په شکل کې دا چې کوم سامان و دا مې ورته راوړو. او خدای د هغې ورو ته اجر عظیم ورکړي چې کوم تاسو ته دا هغه وکړو پوه شوې. او د چینی مینی هر څه مې درته راوړو دا نه یم چې نه مې دې راوړي ځکه چې زه صرف یو ځل کیمره چاپېرم چې دغه سامان رالو. او چې کوم د دې ورور سره امداد نه کېږي نوم یې درته ښکاره وشو. یو ځل ورته بیا نمبر ورکړه 0306-83-0521. فضلامین زمانم دی. فضلامین نومه او نشپته کله یاد لري او د دې سره همخه تاسو رابطه وکړئ. وسلام خوشاله ادا در سره شیر کړئ زما د چینل نه او د یوټیوب چینل نه کتل شو. وسلام.